من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء فلا تذهب نفس فلا تذهب نفسك عليهم حسرات إن الله عليم بما يصنعون आतम आयत सूरत फातिर के अफा मन जुई न लहू आया आगसो को चखेस्तकड़ी शिव गजा सू आमल ही बदमल दाग फर आहो हसनम नागा पल गंदा अमलता नागा अगता खेस्तख करीम अगता पल गंदा अमल खेस्तख करीम चलते हो हजब ते रुख का آیا دے داغا چا پشان کی دیشی چے بد تا بد وای او خطخ حوالے رست پیش کوما فان اللہ یضل یکن اللہ بلار کی میں شاء او چل چو والی و یہدی میں شاء ہدایت ور کی چل چو والی فلا تذهب نفسک ان لاڑ دین شستا سا علیہم پدی پسے ددی دن من لو پوجا حسرات د افسوسنو د وجے د غم پوجے ان اللہ علیم یقین اللہ پوئے بما یصنعون پاک کارنو چدی یقین امام رضی رحمہ اللہ اور ڈیر تفصیلی ربط لی گلے انتہائی تفصیلی وہ تکر خیر ربط لی گلے ربط آگے نہ چھوڑو ام تاسو تا ولہو تعلق بما قبلہو ددے آیت مخ کے سر یو تعلق تے وذالک من حیث انہ تعالی لما بین حال المسیء الکافر والمحسن المؤمن کل چھے اللہ مخکے دا گنانگار کافر اور دا محسن مؤمن تنے کملا حال بیان کو دا حال بیان شو وما من احد یعترف بانہ یعمل سیئا الا قلیل اور خلقو کے آغا خلق ڈیر کم دی چاگی تا خپل عمل پتی چھے دا خراب عمل کوما گندا عملو تا گندخ کاری اگر لگ دے ہوشوی ندا بد عمل چوتا نیک کاری ددا بارے کے دے سوچ کر دے اگر جاہل مرکب دے اگر تا آگا بدی ہوتا نیک کاری ابدی چوتا بدی کاری نہ ہو ڈیر لکھ دی کہنا ددا نہ ڈیر خطرناک اور ڈیر گندا سڑے آگا دے چاہتا بدی بدی نہ کاری بدی ہوتا نیک کاری دا مشرکان دا مکی هغه ته د خپل ګنده کار عبادت د اسنام او د خلاف کول د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا ډېر نیک عمل ښکاری دو دا آسان رب ته تمو ښه امام رضی ډېر تفسیر کړی دا هغه ته نیک عمل ښکاری دو چې دا رسول الله صلی الله علیه وسلم نعوذ بالله د شیطان پسې روان دی د دا تابعدار دا بد عمل دی تسلی ده په دې کې رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کوم خلق دا قانون الہی پر ضد کر اغلی دی اغی چر ایمان ضروری پدے کستا سو گناہ و سب قصور و نشتا ہے تب بیغم آیا افمن زین له سوء عملہ فرآہ حسنا افمن آیا آغسو کو زین چخستکڑی شوی له آغتا سوء عملہ دا غبد عمل فرآہ حسنا ندے دغا بد عمل تا خخ گوری پخا عمل تا پخا نظر تا گوری تا گاندا عمل دتا اخ استخاری امام تو بروی افا من حسن له شیطان آیا آغا سو کو چخ استکڑی وی ڈول کڑی وی غت شیطان دغا گندا عمل نا کم معاصی دی او کم کفر دی داوت اخ استخاری و عبادت ما دونه من الالهۃ والاوثان ادا اللہ نے علاوہ دا نور الہ و بتان و عبادت دا تخکاری فرع و حسنا دا گناہوں دینے کے گنی وزن ان قبہ جمیل او دا گمان دے جدا ما دا پلیت کار دا خکار دے بولے شیطان تخکار کرے نہ پیغمبر تا پدے کار مخبکے گا تدا غپ دے جذبہ تو باندھ نے مخ پکے گا تو بری وی خام سمرقندی وی افمن زین لہو سو عملہ
یعنی قبیح قبیح عمل ہی کمن لم زین له ذلک دا بسید حذف دے گا دا روخ کے کمن لم یزین له ذلک آیا دے پشان دا آغا چا کی دیشی چغتا خپل گناہ هغه تنه کې نخ کړی دا هغه پېښان دی نه نه دی فرعاو حسنا فرعاو پس دا ګناهګار سړی ښکاري دته دغه بد عمل حسنا خیسته فظنه حقا سمرقندی وی دته دغه ګناه حق کار ښکاري چې دا زه ډېر صحیح کار کوم دلته محاذ پرېستلی ښه آیا دې پشان دغه چا کېدی هی چې هغه دا ڈولی نخکاری نا یو شان دی زجاج بے ابو جہل او داغ ملگری مراد دی سعید ابن جبیر نا السراج المنیر تفسیر دے اغا نقل گئی خطیب شربینی اغا وی دا مبتدعین و بارک نادل شوی سعید ابن جبیر وی نزلت هذه الآية فی اصحاب الاهواء والبدع قتادوی منهم الخوارج دے مبتدعینو کے خوارج دی چاہیے در مومنان وینی تو اول دا ہوتا جائز کاری ہر چہلی کتاب دن آگی کبائر حلال نگرنی ابن جوزیم دغلی کری یہود و نصارا و مجوس دا ابو قلابہ دا قول مطابق دے کے داخل دی لیکن سراج المنیر ہوئی چنن نہیں دی امام قرطبی اگر نور اقوال لکھی چسو عمل دا معاندت الرسول علیہ الصلاۃ والسلام دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سره دشمنی کولی دا گند عمل دی تخکار خکاری یا تحریف کولی تحریف کوئی گورا پا تعویلات کی غلط یا یو نہ شیطان مراد دے بل نسو عملی الاغوا دا بلار کول مراد دی شیطان دا کار کی او خلق بلاری کی دا تخکار خکاری کفار دا قریش مراد دی اسو عمل نہ شرک مراد دے نہ داغت ثواب و صحیح کاری جمیل و تخکاری خیستہ کاری قرطبی بھی ظاہر خبر دا آیت نہ معلومیں گے جو کفار دا قریش مبارک تا آیت راغلے دے نور آیت نم ندی تائید کی موجود دی لیسا علیک ہداہم سورۃ البقرہ 272 ستا پزیمہ باندھے دی پس عمل روان اول نشتہ دے آل عمران 176 ایم پیش کرایا ہے تو تاد خپن کی ددیدہ منڈے وال پکو فر کے چھو بتلا منڈی بھی بل ہوئی شرکی کارو نہ کہ پریدا وے مڑا یا سورۃ الکہف شپگم آیت فلعلک باخع نفسک علی آثارہم ان لم یؤمنوا بهذا الحدیث اسفا دا مضمون التم پیش شوی دے تزان وجنے دا غم نہ جدی ایمان نروڑی پریدا دی سڑیا جواب محذوف ہے بل میں ابن جوزی لی گلی دے افمن زین لہ سوء عملہ کمن ہداہ اللہ ٹھیک ہے ڈاڑے آسان شخا کا مانے چھ ماری استوا دا ابن جوزی سمرقندی لی گلی آیا آغا سوک چاہ تا خپل گندا عمل خپل گناہ کر خستہ کڑے شے دے پشان دا چا کی دی شی ہداہ اللہ چ اللہ غت ہدایت کڑے دے نانا نش کی دے اللہ دی گمراہ کڑے دے دا بلے پ صحیح لار کڑے دے نہ چې کمیں گمراہ کرے دے اللہ گمراہ کرے تو ولی خپا کی گئے پیغمبر اذان وجن خفگان مخپا کی گا استا پا بیان کی کمی نشتہ دے تاکہ صحیح بیان کرے دے سا گناہ نہ دا قرطبی عمدہ کا محذوف رشتے دے خواہ الجواب محذوف عالمانا فمن زین لہ سوء عملہ کمن حدیا ٹھیک شو دلیل و پسی دا و پسی ٹکڑا دا فا ان اللہ یدل من یشاء و یهدی من یشاء دا حذف دلیل دے خواہ نیاد ساتھ فَإِنَّ اللَّهَ نَفَسِ يَقِينَ اللَّهِ يُدِلُّ مَنْ يَشَاءُ گمراہ کی چالا چوغڑی وَيَهْدِي مَنْ يَشَاءُ او پلار کی آگا چالا چوغڑی شرمی اللہ آگا چالا چوغڑی دا ایمان نیوڑی استاد اتباع نیوڑی محمد صلی اللہ علیہ وسلم وے شرمی استاد امر گرتیا نیوڑی وے شرمی تو بروی صحیح لار نیوڑی وَيَهْدِي مَنْ يَشَاءُ توفیق ور کی چالا چوغڑی دا ایمان توفیق ور کی استاد اتباع پس روان کی استاد خبر قبول کی تو بری ٹول تفسیر کر یو دلو من یشاو سمرقندی وی عن دین ہی ستا دین نے واری و یهدی من یشاو روانی چاہتا چو واری پس مالار خپل دین تے روان کی فا
फला तज़हब नफ्सुका अलैहिम हसरातिन तो बरी मान कि नमवाज न तखपल जान द गम दवज दगी प गुमराह दई द गुमराह पवजाम गम ल तमाच वज जानो वज ने अगी कुफर की पल्ला अल्लाह ने इनकार की तकजीब की इस्ता तजान वज ने फला तज़हब नफ्सुका फला तुहलिक नफ्सुका हज़नन अला दलालतिहिम व कुफ्रहिम बिल्लाहिम न लाड़ दिन शिस्ता साद लाड़ नशी पागी बसे दब सुनो द गम दवज जान मवज ना। इबन क़ुतैबा हाजा मिनल इदमार यानि ज़हबत नफ्सु का हसरतन अलैहिम दे दा दे के इदमार दे खबर पटर असल के दा से लाड़ सास्ता अगी पसे दगम द वजन लाड़ दिनशी सास्ता साम चागी था बानी ईमान लरी अतख पकेगे तमख पकेगा ला तग तम गम मकवा इबन अब्बास ने नकल बग़ैर द सनद ने इबन जोज़ी वला तुहलिक नफ्सका हसरतन अला तर्किहिम अलईमान तमख पकेगा तदाई दावत इलल्लाह चले मखबकेगा। इमाम क़ुर्तुबी वक़ालू फ़ी हाज़िही अल-आया व हाज़ा ज़ाहिरुन बय्यिनुन ला यन्फ़ऊ तअस्सुफ़ुका अला मुक़ामिहिम अला कुफ़्रिहिम स्ता अफ़सूसुन ताला फ़ैदन दर की दई पर कुफ़्र माने ता अफ़सूसुन के दा फ़ैदन कईम व इज़ा हुवा अल्लाह गुमराह कर ली रद्द पर क़दर यो बांध दिल तक। इमाम क़ुर्तुबी तो वाड़े चाह सड़े चे गंदा कारो तख कारखकारी तग पलार के दास्ता कार न दे व नमाजा लेके लल्लाक दा खुद अल्लाह कार रे स्ताब बजीमा बने दावत हो तबलीग दे वल्लज़ी लेका हुआ तबलीगो आखो गर्क थे अगर तखो अगो तलवाह कारी गंदगी पर दे दे दा खुद अल्लाह पे अख्तियार की दे यो दिल मैं शाह हो हदी मैं शाह तसली पदगे पदगे रुख बान बाहत तगो रखा। इमाम राजिम लिखे सुम मसल्ला रसूलुल्लाह तसल्ली वरकर नबी सल्लम लकाय जे बगद सख पके दो हैसु हज़ना मिन सुरारहिम बाद इतियानहिं बिकुल आयतिन ज़ाहिरतिन व हुज्जतिन बाहिरा हर किस्म दलील पेश कर दी था हर किस्म हुज्जत बाहिरा लेकिन दे ज़ालिमानु बयान मनला खपके दे बगद ज्यादा अल्लाह तो इमा खपकेगा अल्लाह खुद जज्बात उन खबर हो कन व जमुल हसरात गुरा इमाम बेज़ावी भी हसरात वे दे दे हसरत न दे वेले जमे वेले लगे छे दागा गम ढेर ज़्यादा हो दागी पर मुख्तलिफ हालातों के अब जड़ता गम आचो अला तदाउफ इग्तिमाम ही अला अहवालहिम हम या अगी बढ़ेर पलित कारू न कौल निकला पयो कार खप के दला पबल बाने कल पबल कल पबल न ढेर हसरातु हसरतु न बेकुल जके हसरात वेले इन्नल्लाह आलिम बिमा यसनउन यकीन अल्लाह खबरदार दे पाग सच दिए कि दी तक गंद कारखकारी या डेर ज्यात कोपरुना शिर की याद की ना भी माता पता था तम खपकी का माता पता था क्या नजे बराबर होमा इमाम थोबर वे इन अल्लाह या मुहम्मद वे मुहम्मद सल्लमा जू इल्मिन बिमा यसनौ हाउलाजीना जुन लहम शैतानसुआमालहम वह हुआ महसी आलहम अगर दिल हाथा का उनकी दिल बस सजावर गई मिनल खैर व शर रहा दी खैर की हो कि शर की अल्लाह तलम ने दलते हो रिवायत बाज़ के सानू वगैरह नकल कर दे इब्न अबी हातिम निकले दे अबी अरुस्तु वगैरह इब्न कसीर नकल कर दे आगा दादे चमान नबी सम नहीं हो रही दिल जाते तो अब्दुल्ला बिन आमर चल्ला मखलूकात फैदा को फी जुलमत इन पत्यार के सुमाल का अलैहिम मिन नूर ही बे पाई बान खपल नूर और वाचो अच्छा बाने छ नूर पदा का रजू लगे न हिदायत थे अच्छा तो छो नर से न पा पगुमराहे के दे यजक हजू एम छ जफल कलम व कलम उछे वे आलामा आलम अल्लाजल अल्लाह छो आलम का न न इबन हैबान विदा न खलकड़ खपल सही के खैर तफसीरी कलाम दे पदे के इमाम तिरमिज़ी बेत हदीस उन हसन उन वेले दे ब्याबल हदीस आगा इमाम बुखारी तारीख़ उलौसत के नकल कर दे इब्न कसीरम दा नकल कर दे बेवीली जी वला असल लहू और इब्न कसीर भी चहाजा ऐदन हदीस उन गरीब उन जद्दा अगर पनिसबान मखनिम कमज़ोर दे दाम अगर दा दे नबी सलमत बारूवत नबी फरमाए अलहमदुल्लाजी मिन दौलत शुक्र दे दा गजात हमद दे गजात ला चगा हिदायत वर्की दौलत नाम वयुलबसदौलत आलामन हब्बा वर अचय वर अगुन दी गुमराही चार चौड़ी बार कैफ
والله الذي ارسل الرياح فتثير سحابا فسقناه الى بلد ميت فاحيينا به الارض بعد موتها كذلك النشور والله الذي ولا غزات تتطرا شي غزات کم ذات ارسل الرياح چلی گیا واگانے چلی واگانے اچتی الوزی واگانے فتثير سحابا ناغا ہوا پور تکی وریزے پدغ واگانے واگا وریزے پور تکی خام گورا دا سن کم کار اخلی ہواگانے داغا پہ اختیار کری فسقنا ہو غائب نہ مخاطب شو گورا اس بھی آغا اللہ چلی اس بھی منگ بوزو منگا آغا واگانے بوزو الا بلد میتن او چیز مکیتا نسوکو فاحیینا به الارض نمونگا تازه کو پاغی پاغی وریزو پاغی بو باندے دغز مکا دغا اوچا بعد موت ها داغی دغا اوچے دو سوکلے و دا قحط نرستو اور حواس رسا ختمی گی قحطو نختمی گی زندگی رازی خوالی باران راشی کنو سوکلو سر ختمشی ستا جن تالا تا محتاجی کذالک النشور دغا رنگ سنگ چی پدے باران سر دا بوٹی پیدا شو دا بلد میت کی حیات راغن دغ شانت نشور دوبارہ پیدا قبول دی دام مڑو خبر تر خیال لکم دے تے بوتلا اب مونگ نو ویلی چے خلق کو عدد اللہ رشتی نہ فلا تغرن پنزم آیت لے رب بوت خام ثم عاد الى البيان امام رضی واپس اگے خبر لے بوتلا چے کم مخ کے پرے خوا ابن کثیر ملی گلی دی امداز خبر سوۃ الحج پنزم آیت کم تیرے شوی دا احتزت وربت وانبت من کل زوج بہیج ہاں اکثر اللہ استدلال چکی کنا پا معاد بانے بے احیاء حل ارض بعد موتے ہاں دا دلیل پیش کی چزمہ کا پاس تا سوکڑے نا اللہ پاک تازہ کی نا دا غیحان تے وہ معادی خواہ اکثر دا سے پیش کی اکثر حدیث تے پدے کہ کل ابن آدم یبلا ابن آدم ہر اندام اگر بحورشی ختم بشی الا عجب الزنب مگر دا لکے علمی چدے من ہو خلق و من ہو یرکبو دا دین دے پیدا کرے شوی دا دین دوبارہ جوڑے گی اڑو کے دے سر دے نسموت ہوئی حدیث تے صحیح دا روح چی اوزے کی واپس پہ پاسی عنوان بسی دلیل عقلی سلورم زوین لہو سو عملی شیخ بیویل زوین لہو عملو سو عملی آگا سڑے چھے دا بد عمل لگا تا خیستکڑے شوی دے کانا دا آگی دا پویولو دا پارا دا دلیل پیش کی تیرا تا پا کم اللہ روانے لگا تراشا دلیلو کو رزان پوی کا کانا درے تصرفات الہیہ پدے کے ذکر کی اواگان اللہ رو لے گی پاگے بانے با وزر پورت کی دا طاقت تصرف دا اللہ دے خواہ اوچ ازمکا آگے طرف تا وریاز بوتل دویم تصرف الہی دے درہم باران ورو لبیا پاگے پوٹ دیستل دا درہم تصرف الہی دے بول انوانو پدے طریقہ باندی دا دنیا پخپل وجود کے پخپل ایو یو یونیورسٹی دا یو درسگاہ دا یو تعلیم گاہ دا دے تا گورا پا دے کے بس تار سزدہ کی دنیا پا خبال یو کلی کتاب دے کنا کلو کتاب دے پنزم آیت کے جے کما وعدہ کڑشی ہوا کنا وعدہ شدنی وعدہ رد دوبارہ زندگے نا کائنات کے دا سے دلائل موجود دی چاہی اینا پا خبال دا ثابتی کی جاؤ دوبارہ زندگی شتا پا دے آیت کے دا خبر کی واللہ الذي ارسل الرياح والله غزات تجرا لگی ہوا گانے چلی ہوا گانے امام رضوی حبوب الرياح حبوب الرياح چلو اللہ ہوا گانو دلیل ظاہر علی فاعل المختار لا دلیل پاغ ذات باندھنے چاہ فاعل مختار دے کار کو ان کے دے قول شی بے پیدے نہ دے پروتا مختار دے اختیار لری دان سے اختیار بل چلا ور کڑے دے دیکھ ہوا کل ادری کی کل چلے گی کل دگا سے گاڑی چلے گی کل دخے گاڑی چلے گی ندی مختلف حرکات و سرا آغا اللہ چھے وہی چلی دا ہوا گا نو وریز پیدا کی اوچتی کی مختلف وغاڑے وہی چلی ہو تو رات ہوئی کی ویشار بھی برے کی ندا دلیل لی پتے باندے چھے مختلف وغاڑ نا اللہ وریز اوچھوڑ لی نو علا مسخرن مدبرن و موثرن مقدرن دلیل لی پا غزات چھے اگر تسخیر کا ان کے دے مدبر دے موثر دے اثر چھے ان کے دے گورا پا وریزو کی اثر وائی چھے پکے پیدا کی وہ پکے پیدا کی حیران بشید ازمہ کے نیبلاس برا گڑا دے مقدر دے دنیا تقدیر نظام اگر چلی نا ہواگان اگر بوزی ارسالہ ارسال پری خودل دی گا نا ہواگان پری دے فتوسیرو صحابا فتوسیرو سمرقندی ترفعو و تہیجو اچتی کی دغا ہواگان اچتی کی گرمی کی جوش پیدا کی صحابا وریز اچتی کی نا تزعجو من مکانی ابن جوزی وی
دخپل زین پور دگی ابن جوزی وی تجمعه و تجیو به بدوی راجم کی او بوزی دیکھے او صرفی و نحوی بحث تے جگور فتوسی روح مضارع سی غیر اوڑے دا دے ولے روڑے دا مارکی دا دیر کسانو جوابو نے گڑی دی آسان خبر دا فسقناه فسقناه یعنی نسوقه فسقناه بمعنی نسوقه دا مونگ بوزوا کل کل عرب چی کم دے کہ نفعلنا پدے بانے نفعلووی نفعلو پدے فعلنا ہوئی ابن جوزی دا قید لکھے لئے فسقناه نسوقه بوز مونگا گا الہ بلد میتن کلی تا میتن چوچ دے یعنی کلیوال لگی خراب دی سوکڑا کی دی فسقناه الہ بلد مجدب لحل تبروی محل الارض دا سرن لا نبت فیه ولا زرع اوچ کلاس پروتے بوٹی پاکی نیشتا کرواندہ سپاکی نکی گی اوچ کلاس تے میتن و میتن قرطبی دلتے لکی چھ میت و میت واحدن دا یوشی دے وکزا میتتن و میتتن حزاق من النحویین چھ کم دی کنا ماہرین اغیو چھ میت و میت و سید و سید و حینون و لینون دا یوشی دے شد کبی وی کبی نوی پدے دو کنشی التی بوزو فاحینا بہلار دن را تازہ گورا جون دے کو منگ پاگی باندے دا غزم کا بعد موت ہے پس دا غیر دا سوکڑے نا پس دا غیر دوش والی نا ایک تا دگی پیدا کو بعد یوب سے ہا سمرقن دیوی کزالک نشورم پا دے طریقہ سنگچ دا باران وارد دا غشانتی و باران بوری گی ہا کدا ینشر اللہ الموتا بعد بلائیم فی قبورہم دا غیان با اللہ جون دیکی مڑی پس دا غیر وستے دونا پخپل و قبرنو کے نا اللہ باغی پاسی پس دا غیر پناہ کے دونا لیکن سنگ چھے مونگ پا دے باران بانے دا زمکا پس دے دا وہ چھے دونا جوان دے کلام تو بریوی سمرقندی میں ہا کدا تاہیونا بعد الموت یوم القیامہ یو حدیث دی پیش کردے دے سمرقندی میں پیش کردے رستو ابن کثیر پیش کی نظیب سمرقندی پریدما ابن محسون نا نقل دے ابن کثیر نبی ہوئیو ابی بیا وہو الحیاتو دلتا کی ابن جوزی لی کی کزالک النشور مراد سر حیات سنگ چھے اللہ پاک داز مکہ جوان دیکھ لدہ غشانتے پرس دباس با مڑی پاسیم نوی سنگ چھے دا دویم خول دارے سنگ چھے اللہ پاک داز مکہ تازہ کلا جوان دیکھ لدہ پو بو باندے دا شان مڑی با اللہ پاسی پو بو باندے دم اگر ویت روڑے کم چھے سمرقندی روڑے خام اگرست ہوئیو باران با دا عرش نووری کی لکا پمنی در اجالو گنتا دا غوخی او جسمونا برو خیجی پا داغیو بو سارا تیسا برو چود شی را پا بسی ابن مسعود روایت تے تشبیح پا دے کی وزر امام رازی وی کذالک النشور تشبیح پا دے کی رسی شی دا اغوی ان الارض المیتا لما قبلت الحیات اللائق بها کذالک العذا سنگ چی دا ازمکا تا کنا دے حیات قبول کو وائے غستو کم چھے سنگ دا غی شاند لائق حیات تا جن کنا دا غی شاند آزا دا حیات قبلی دا با حیات قبول کی کنا آزا بتازہ شی جن دی بوشی دو ام کمان نرری حیج مول قطع صحابیہ سنگ چھے ہوا دا وریدو دا ٹوکل را جمع کی نا دا غی شاند جمع کولی بشی اجزا دا انسانانو یو ٹوٹے یو زیرا بل بل دا جمع بکلی شی سنگ چھے دا وریز را گنڈی دا ہوا لگی را گنڈی اگر بھی تشبیح پدے کے دا پدے کم دا کمان نا نسوق الریح والسحاب الى البلد المیت نسوق الروح والحیات البدن المیت لیکن سنگ چھے منگ ہواگانے ور یزی بوزو آگر کلی تا چھو چی نمانگ بروح و حیات بوزو بدن تا آگر بدن تا چھاگا مل دے یہ تو بے بوزو بس را پاپ سی مام رازی لیلی کری دی حدیث پدے کے چی دی سمرقندی نے کسی را لکل نا پاتی شوی دی اگر دے ادنے مسعود نہ روایت ہے جو قیامت بڑھر پا بدترین و خلق و رازی خلق بڑھر بدترین ہے صحیح خلق بٹھول تلی مڑ بھئی ہوا بلا شئی سر و مڑ شئی کنا تفصیلی حدیث تھے ملک بپا سی شپیلے بھوئی زمک آسمان کے جس سیدھی ٹھول با مڑ شئی سیوا داغنے چلے مڑ کول نو وڑی بیا دوارو شپیلو میں اس کے سمہ زمانی اللہ تعلم دے اب روز تیو حدیث رازی مسلم احمد کے یو باب دا اسمان راشی تحت العرشنا کمنی الرجال ناری نو دو منی غنتا ناغی سر بدا وقت روچو تیشی لگی بو سر بلی نا باران شروع شی نسنگ چیز مکہ که خطی وشی و بوٹی پا گیر روخی جی اگر پاستا شوی که نا تا ہن با انسانان را پاسی دا یو روایت تی بل دا چی تا پوسو کلی شد نبی سلم نا چی دا بسنگی یہ تا با یو دا سے زیادتی لی یو زمکہ بانی چی اگر وچی وی آو
بیا سبق پس پہ ورشل تے بوٹی ویا انہوں دا غشی وی حیات تے کنا دا حدیث بہر کے خدا قتل غور لی دا سے بیان دا حدیثو چو سر دا سند دا صحت دا دعب ذکر نین دا امام بخاری و نور علماء دا حرام گرنی پا دے وجب دیر احتیاط کو دا فن الحمدللہ غماز دکڑ دوستا تان اللہ وقت نہیں بازی سزونوں کے ٹیم میں لونی شی من کان یورید العزت فللہ العزت جمیعا الیہ یسعد الکلم الطیب والعمل الصالح یرفعہ والذین یمکرون السیئات لهم عذاب شدید ومکر اولئک هو یبور من کان یورید العزت سوک چی عزت غوارین دا اللہ ندی غوارین ولی فللہ العزت جمیعا زکا چی عزت طول دا اللہ پہ اختیار کے دے اول عمومی خبر کی خواہ الیہ یسعد الکلم الطیب خاص آغت ورخی جی پاکی کلمی والعمل الصالح یرفعه نیک عمل د سنت موافق اغا اللہ تا پورت کوي یو مانا دا دا تفسیر کی راضی نشال در ران دے یا کلمہ دا توحید پورت کی عمل صالح لام الٹا کلی دی نیک عمل د سنت موافق اغا اللہ پورت کوي نیک عمل اللہ پورت کوي یا کلمہ توحید لگی ندا پور تکی عمل صالح لا یو سڑ کی عقیدہ توحید نہیں ندا کا مون قبلی گی سانا خبر ہے کہنا کلمہ توحید یا عقیدہ توحید نیک عمل بربوزی نے بذریعہ زی والذین یمکرون سیئات یا کسان چھ چلن جوڑی دے بدو کارون پیغمبر تے چلن جوڑی مومنان تلو عذاب شدید دے پر سخت عذاب دے لینن گون کس کی مر دے جس کی من غیر وہ ندے تباہ دیکھا و مکر اولئک هو یبور او ہر چل ددائے کسان غب بے کار شی کوئی مکن دبل سڑی پلار کے آخ پلا بگی بیا ور سم لے دلتے امام راضی ڈیر تفصیلی را بدلی کرے ما بین برہان الایمان اشارت نے لاما کا نے امنول کفر بار کیف ددے کافران یو وہمو چمنگ ایمان نرور دیر زمنگ عزت خرابی گی منگ دو منو مون خدا بوتان تراشو زان سر گرزو گرزو یہ نہ چدی مون سر معبود ما سر ڈیر عزت مند دیا ماں ز پد باندھ درمخ کارا ماں داد دی اخبل واہما وا کہنا دلیل اغلی پنزم دلیل انفوسی رب تمخ کے سر بدی طریقہ باندھے ام دے چسنگا اللہ مڑ مکیلا او چز مکیلا آغا زندگی ور گئی دہن اللہ انسان عزت ور گئی مشرکان و منافقان و باندھ رد چغیر اللہ و دکاپران سر و دبوتان سر عزت گوری دا پدم طریقے سر ربت پدرم طریقے سر ادا دے جلوس تو سر تو گور قیامت ہو بہر حال رات دن کے دے قضا لیکن نشور تاسو ہوئے ار سڑے اللہ حضور کے پیش کی گی خپا دے شدا سوال چ کم سڑے اللہ پن عزت مند دے اکم بھی عزت دے نہ جواب دادے جسوک اللہ تزیاد نز دے دے ایمان عمل صالح تے بھائی کلم و توئی و عمل صالح تے پکے ناغ عزت مند دے کا نخا یہ سر بدغ طریقے لگی من کان یرید العزت فللہ العزت جمیعا آغا سوک چے غواڑی عزت عزت طلب کی عزت پسی گردی ناغا فللہ العزت جمیعا دا اللہ پہ اختیار کے دے ٹول عزت تو بری وی من کان یرید العزت سوک چی غواڑی طلب کی عزت بعبادت الالحہ الالحہ پہ عبادت و دبوتان پہ عبادت کی ندا دین کی فإن العزت للہ جمیعا عزت ٹھول دا اللہ پہ اختیار کے دے نگا پہ اطاعت کے دے نگا پہ بندگے کے دے اگی طرح شام سوک چی عزت غواڑی بلا مانا دادا فلیتعزز بطاعت اللہ دا اللہ پہ اطاعت زان کی عزت راولی پرہیزگار شکانا پنز وقت منس کوا عزت مند ہے کد اللہ عبادت نہ کہ ذلیل ازل تباہ ختم ہے ستام ذلیل انسان اشتا نہ چل اللہ عبادت نہ کی تب عزت کے رانا چل کا پھر بزتی ہوگا خدا تا تا اللہ و قانون ہوئی اللہ پنز دغ ذلیل دے شر دواب دے اولے کا کل انعام دے بل ہم ادول دے خبر پوش خدا اللہ پنز تب اس پی میں عزت کے خبر پوش الوحیت و مقام بنے کے نہیں کہنا بل امانا من کان یرید علم العزت لمن ہیا آغا سوک چدا علم معلومی چدا عزت شاہ سر دے نزان دی پوئی کے جو ٹول دادا اللہ پہ اختیار کے دے پارا طریقہ نزان پوئی کی چدا اللہ پہ اختیار کے دا علم چگور چدا شاہ سر دے
دا ټوله معنی دو درې مخ کې تفسیرا تو بری نقل کړی قائلین هم دی ما پرې خري اختصار د وجه بیا اخره کې دی وی د خپل اخره کې بیا ترجیح ورکیو قول لا پس وجو باندې خام والذي هو اول الاقوال بالصواب عندي قول من قال من كان يريد العزه فبالله فليتعزز فلله العزه جميعا دون كل ما دونه من اله ولوسان بوتان والے ہو سانو سر عزت مغرد اللہ تاب دار تراشا داغ عبادت تراشا داغے یا وجم ذکر گئی بار کے ابن جوزی دل دے و حدیث نقل کرے دے انس بن مالک ناچے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے چھ روزانہ ستا سورب فرمائی ان العزیز و عزیزم فمن ارادا سوک چھ واڑی عزت دارین ددواڑو جانو عزت واڑی فلیوت العزیز نازیز خبر دے و منی العزیز اللہ دا روایت باطل دے ابن جوزی پہ موضوعات کے ذکر کرے دے وجر دے داود بن عفان سنت کے چگا کھان دا الحدیث علی انس ابن حبان وی دبا حدیث جوڑول نظان نوے ورطا پل انس بن مالک باندے بلا وجہ پہ دادا چھ سعید بن حبیرا دام من گڑتا حدیث پہ جوڑول ناس ڈرامہ بازوں افسانے پہ جوڑولے من کان یرید العزا سمرقندی اگر علی کی سوکھ چھ من طلب العزا بعبادت الاوثان فلیتعزز بطاعت اللہ اگر مانا کم چھ تو بری کڑے ابن جوزیم ٹھولا تو بری اقوال لی یو ٹھیکے پکے زا پکڑ دے دے قرطبی لو کوٹھی رانا پہ نورا ورا چھولے دا سوک چه دا سے عزت علم معلومول غواڑی کنا معلومات کول غواڑی چا غیر سره حز ذلت نیوی ناغد اللہ سره دیکھا بیا ډیر تفصیل کړي تقدیر کړي دا بیا لپلام عام استغراق کیږي کنا کم دی بهر کې فللله العزت جميعا فللله العزت جميعا عزتنا ټول الله په اختیار کړي یا من يتعزد باذن الله سوک بګه داسي وی فللله العزت جميعا رستو یو وللہ العزت ولرسوله وللمؤمنین عزت خدا اللہ دا پار دے دا پہ اختیار کرے مومنانو دا پار دے رسول دا پار دے علی کدا خدری وڑ شریف شو پے کے امام رازی دا دے او تطبیق کی جواب گئی دا ٹول عبارت دا گئے فللہ العزت غی مان اے فل حقیقت و بالذات حقیقت کے او بالذات عزت دا اللہ دا پار دے اور رسول اللہ پارا سنگا دے بے واسطت القرب من العزیز زکا چاہ عزیز تنیز دے دے چاہ اللہ دے اغت نیز دے دے اغت نیز دے دے پاغی وجہ اللہ غلی عزت ور کرے ولی المومنین مومنان دا پارا پس وجہ دے دا منافقون آیت تے اغت حل کم پکے خواہ زکا چھ دی اللہ تنیز دے دے دا غر رسول تنیز دے دے پدے وجہ دے عزت دے دا غمنیم ان کنتم تحبون اللہ فاتبعون یحببکم اللہ آغے میں پکے لگو ابن کثیر بھی من کان یحب ان یکون عزیزا فی الدنیا والآخرہ آغا سوک چی غواڑی چی پا دنیا پا آخرت کے لیے عزت منشیم فلیلزم طاعت اللہ اذا اللہ اطاعت لکو نسیم زکر دے وقف المقصد تو رسی زکر اللہ دنیا و آخرت مالک تے عزتوں نے ٹھول لاغا پہ اختیار کی دکھا ولہو العزت جمیعوها فللہ العزت ولہو العزت جمیعوها یہ تفسیر بان ایت نہ حل کی گئی ٹھول بگور ہے وقف اب تیرا کھا گئی گا نا سورۃ النساء 139 آیت تو الذین یتخذون الکافرین اولیاء من دون المؤمنین آگا سان چھ کافران سر دوستانی کی مومنان پر خیری آیا ایبتغون عندهم العزہ دی دی سر عزت گوری چھ دی سر تو پاسے کینے دے انگ دانو سر تب عزت من شے نبورا عزت پدے کے نہ دے فا ان العزت للہ جمیعا سورۃ یونس 65 آیت کے نامضمون دے ولا یحزن کا قولهم ان العزت للہ جمیعا تر دے خلقو پا خبرو بانے خپا نشے عزت خود اللہ پہ اختیار کے دے مڑا رابل آیت دا منافقون اتم آیتو خوا الیہ یسعد الکلم الطیب آغی اللہ طرف تا ورخیجی کلم پاکا بندہ چھ دا کم ذکر کی کما سنا کی تو بری وقت خیجی مقاتل مانے کی یسعد الی السمائے کلمۃ التوحید خیج براس ماؤنتا کلمۃ التوحید امام بیضاوی بیان لما یتلو به العزا دے الیہ سادو کے بیان دے دا غسیز جب باغی بان عزت حاصلی گی خواہ ربط ما بے فی الآیہ ربط فی کلمات وفی جمل الآیہ آیت
په جملو کې سره بد تیغه دا دی ښه الیه سعد الکلمه تو مخکې سره سره بد تیره دا ذریعه د عزت کنه عزت تو پس حاصل الیه هغه توحید او عمل صالح دی او سعودهما الیه مجاز داغه تا ورختل چې دی کنه دا مجاز دی دغه د قبولیت نه یا ملائکی اولی کی پسحی پو کے نبر اوخی جی یا مجاز دے یا بر اوخی جی دوڑا صحیح دے تسل بگن نشتا او دا خبر قرطبیم لکھ لے امام رازیم لکھ لے امام رازیم تقریر لبیان العزا تقریر لبیان العزا دیکھ بیا مختلف توجیحات تھی کلمہ طیب نہ سم مراد دے کلمہ لا الہ الا اللہ سوگ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر دا طیبن دا مراد دے سوگ دا ٹول کلمی مراد دی یا اراغا ذکر چھے کہ دا اللہ ذکر یرا خبرا یا ہر نصیحت و ارد علم خبرا فہو الیہ صد داغت و رخی جمام رضی ویم ذکر و تلاوت و دعا گانے دا ٹول خواہ ابن کثیر بھی ذکر چھے کہ دا برخی جی تلاوت چھے کہ دا برخی جی دعا چھے کہ دا برخی جی اور لعنت چو کہ ہم برخی جی کنا حدیث دے کنا بیا چې کم سړی پچھائے لعنت کړی هغه دا غی لایق نی چا چې کړی هغه واپس راځي کنا خیرے برخی جی مظلوم نہ خیرون ځان صادق دا وی نیک برخی جی هر شو دې پمینس کې سپرده نی ګوره ابن مسعود نے روایت ہے اذا حدثناکم حدیثنا تیناکم بتصدیق ذالک من کتاب اللہ ان العبد المسلم اذا قال سبحان اللہ وبحمده کلے چھو مومن سبحان اللہ وبحمده والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر تبارک اللہ وین دا ملائک زان سر ہونی سی و ملک ہونی سی وزر لان دی ہونی سی ثم سعد بهن الى السماء اسمان تے ورخی جی فلا يمر بهن على جمع من الملائکہ آغا پرختہ دا دغی کلمو سرا چدا ملائکو پا ہر ٹولگی ور تیری گی نا آغا ملائک دا دے استغفار والا دا پار استغفار غوڑی دے ذکر والا دا پار بخن غوڑی تر دے چدا رحمان دربار تے ورسی حتی یجیہ بہن وجہ الرحمن آغا مخی تے ورسی ابن جریر دا روایت لکلے خواہ ابن کثیر ہم نقل کر آغا والا باقی حدث سند نقل کر ثم قرأ عبد الله بیاد مسعود دایت الستو الیہ اسد الکلم الطیب والعمل الصالح یرفعه ٹھیک شو کعب الاحبار نبل روایت نقل لے مرفوعان ہم نقل لے ابن کثیر بھی سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا واللہ اکبر لدوی حول العرش کدوی نحل لعرش نہ چاپیرا دا کلمات دم چوغن تب بنگاری کی التا یوشور کی التا رسیدلی برا یو ذکر نہ بے صاحب ہن آگ تذکرہ کی دا خپل صاحب چاچے دا ذکر کری دا بر حال تک ایسے آواز کی بین بنا ہٹو والعمل الصالح في الخزائن عمل صالح خزائن اگے تتلی التا ذخیرہ شوی خدا چا پیر ذکر کئی ابن کثیر بل حدیث ہم روڑے جدا دے ذکر سی لہن دویون کدوی النحل یتعاطفن حول العرش دا تسبیح تکبیر تحمید تحلیل دا سوچ گئی کنا اللہ اگر جلال یہ دی کنا ڈیر ذکر کے وید اخبر رب والعمل الصالح یرفعه تو بریوی والعمل الصالح یرفعه عمل صالح پورتکی دا ذکر پورتکی اگوی ویرفع ذکر العبد ربه الیہ عمله الصالح پورتکی دا اخبر بندہ دا ذکر دا غرب تا صحیح پورتکی دا نیک عملی پورتکی نیک عمل چې دغه په اطاعت دغه فرایض ادا کړی تو بری دا معنی کې ځان پدې ورسوي یا بل معنا التوحید یرفع العمل الصالح لله تعالی فی السماء توحید چې کوم دې دانې کمل الله لرسی الټه کا یا بل شان کا ګران پکې څه نشته ګران پکې څه نشته ها چا الټا کړل دې چا پکې داسې ویلې دي الله یې پورته کې وي قطعه داسې ویلې دي ها یا دا نیک عمل چې دی پدې دا انسان پورته کیږي الله دې عزت پورته عزت ولور کوي العمل الصالح يرفعه ثم بقى اخلاص وی زیات خام اگر الله پورته کی سمرقند دا اقوال ټول نقل کړي امام قرطبی دے شهر بن حوشب نے نقل کی الکلم الطیب القرآن دا قرآن دے
الكلم الطيب القرآن. والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد والذين كسان يمكرون السيئات چې چلنه جوړی د غلطو د ګناه د پریتو کارونو هغې دپاره عذاب د شدید سخته سزا ده. والذین یکسبون السیئات لهم عذاب جهنم توبری وی ګناهونه کوي توبه ته نوخی عذاب د جهنم دی. شرک یا ملونه بې شرک سمرقندی وی ریا کې دا تین قبلیږي سار ماخام اړم دی. نبی سلام خلاف دارو ندو کې مکرونه جوړی څوک دا وی یا اصحاب الریا دی هغه چې ګناهونه کوي یا شرک والی دي صدور اقوال دي دی کې صحیح دا ده. ابن کثیر وی چې انها عامه والمشرکون داخلون بطریق الاولى آیت عام دی چار قسم چل جوړی هر قسم لانجه جوړی جال خوری پلان کې شرم پلان کې بدنا لګیای چې څه کوي آیت عام دی. ومکر اولئک هو یبور او کار او چل داسې کسانو هو یبور هغه باطل دی ختم دی دا به ډسمس کیږي دې به دسه فایده نشي اخیستی. شرک د دی او فسق د دی او کړو وړو د دی خلکو دا تباه دي. یبور یبطلو یفسدو والله خلقکم من تراب ثم من نطفه ثم جعلکم ازواجا وما تحمل من انثى ولا تدع الا بعلمه. والله خلقكم الله پیدا کړی تاسو من تراب د خورنا ثم من نطفه بیا د نطفې نه نثر چلول ستاسو ثم جعلکم ازواجا بیا تاسو جوړه جوړه کړی بیبی دو سړی دی. وما تحمل من انثى حمل ناخلی وزانا ولا تدع نغرزی وزانا خپل عمل الا بعلمه مگر دغه په علم. وما يعمر عمر نشي ور کول من معمر یو عمر ور کلی شوی دا ولا ينقص نشي کما ول من عمره دا غد عمر نا الا في كتاب مگر لیکلی شوی په کتاب کې. ان ذالک یک انداکار الله یسیر په الله ډیر آسان دی. امام رازی وی چې موږ سو کړی دا خبره کړی دا چې دلائل اکثر چې ډیر زیات دي خو لیکن دا دوه قسمونو کې منحصر دي. دلائل د آفاق او دلائل د انفسو دلائل چې هر څومره دی دوه ته ورګرځي سنوری هم آیاتنا فی الافاق کنا وفی انفسهم بدا دوه قسم دي سماوات او رازی او هواگان هغې باندې خبرو شوه هغه آفاق او دلائل پیش شو اوس دلائل د انفس شروع کې. شیخ لکھی دلیل عقلی شپغم دلیل انفسی انسان مزید احوال بیانی اللہ عزت ورگئی انسان لا فقط انسان خالق ہم نے گور دے دخور نہ جو کڑے ٹک تے دل عزت ہم ورگئی خو انسان پیدا کڑے ما گدے او دے انسان نہ خبر ما گدے دے انسان دے تقدیر ما پلاس کے عمر ول کمی زیاتی نام نہ پہ اختیار کرے نمو شیکانو یو واہما او داغی تردیدو واہمدا و د فرختو جنات وبارک دی خیالات ډیر شرکی عقائد دی دی هغه باندې تنقید کی دی. بیماری اکثر دا د پیریان طرف نه ګڼلې چې دا پیریان مونږ بیماری د دې پنځ باندې مونږ خپل اولاد زب هو کو دا نور اولاد هم د زب د بیمارونه او د مردارې دونه بچي فرختو بارک هم دی خیالات ګندو الله ولا غخ کار کړل چې دا جون لنډول او دول د پیری کار نه دی دا د الله کار دی دا پیدائش دا پرختے کار نہ دے دا اللہ کار دے آغا توہمات ختم کا مسلم حقیقت ہو تو ہو اللہ خلقکم من تراب واللہ خلقکم ایوہ الناس تو بری وی خلق تاسو پیدا کړی اللہ من تراب اند خورونا تاسو اصل پیدا کړی اصل الحق خلق آدم علیہ السلام خلق اصلکم من تراب اشارۃ الی خلق آدم طول تفاسیر لکھی ثم من نطفه بیا د نطفې نه بیا تاسو نسل چلو دی ثم خلقکم من نطفه الرجل والمرأة توبری وی یعنی نسل د آدم چلو دی د نطفې نه د آدم علیہ السلام اولاد ته اشاره ده اشاره خلق اولاده امام رضوی وی یا وداسم کی دی شی ومن نطفه وهم اولاد آدم کلهم من تراب ومن نطفه آدم اولاد ټول خورونه دی د نطفې نه څنګه
وَالنُّطْفَةُ مِنْ غِذَاءٍ وَالْغِذَاءُ بِالْآخِرَةِ يَنْتَهِي إِلَى الْمَاءِ وَالتُّرَابِ غِذَاءُ نُطْفَةٌ پیدا ہے نُطْفَة ذخورن پیدا شے سنگ تا چ کم خوراک کڑے غذا نظم کے نہ خور دے کنا فَهُوَ مِنْ تُرَابٍ سَارَ نُطْفَةٌ دایو سان تفسیر دے ثُمَّ جَعَلَكُمْ أَزْوَاجًا بِي جُڑکڑی اے تاسو جوڑے یو مذکر دے بل مؤنث تے اصناف جوڑ کے مختلف یا سوگوی احمر و ابیض و اسود رنگونه جدا دی یا زوج بعضکم بعض تاسو یا بعض بعض تاغه نکاونه تاسو لګړی دی دا پاره چې دنیا بقا نسب چلیږي نسل نسل چلیږي سلسله چلیږي دا خو الله چلی دا دغه مهربانی نه لتس کنو الیه ابن کثیر وی و ما تحمل من انسا ولا تدع الا بعلمه سلسله څنګه چلی انسا به حمل نه پورته کوي نسل به څنګه چلی آیت بالکل مربوط ته دنخه اما تحمل مل انسا آغا چپور تکی یو زنانا سشی بازی سا ولا تدعون غرد اللہ بعلمہی مگر داغا پیلم کی دی چپور تکی نو ام داغا پیلم کی دی کو غرضی ہے سیست غرضی مکمل غرضی داغا پیلم کی دی نکو سنطفا پور تکی داغا پیلم کی دی داغینا بیا رستو تخلیق کی گی داغا پیلم کی دی اللہ بعلمہی کی دا ماندا بی مشیتی ہی داغا پا اجازتا داغا پا اڈر باندے داغا ان سادہ حمل پورت کی یہ وضع گئی یہ غرضی خواہ بے مشیتی ہی دا نسل بے علمی ہی دا اللہ پا نسل علم چلی گئی دیکھ اشار دا اللہ کمال علم تا پدے آیت کے دے زائے کے دے ٹوٹا کے آغا عالم دے پدے باندے یو پانا چڑھا کی گئی غرضی گئی اللہ یعلمہا ستر نام کے دا غد علم مطابق ہے پا علم کے دا یو دانا چی پا تیرو دزمکہ کی غرضی گئی نا اللہ پا علم کی ستر نام ان ساٹھ آیا تو اور سورت الرعد کے نیتے اشارہ شہدہ اللہ یعملو یعلم ما تحملو کل انسا ما تغید الارحام و ما تزدادو اللہ تا پتر آغا چہارا مونن سے پورتے کی کہ پیریانو کی دا کہ انسانو کی دا کمرغو کی دا چہدہ یہ پورتے کی اللہ تا پتر آغا چہ کمیے یا زیادی دا اللہ تا پتر دا عالم الغیب و ما یعمر من معمر تا پا زیر دا دیر در گناہ کاری خواہ دا دیر رسان دے وما یعمر من معمر وما یعمر عمر نشی ورکول من معمر یو عمر ورکلی شوی دا ولا ینقصو او نشی کمول من عمر ہی دا غد عمر نیلا فی کتابا مگر لکلی شوی دی پا کتاب کے امام ابن جریر لکی چھے دیکھے گن تاویلات تی عمر ورکول کی گی عمر سیوا کی گی رس طرح دے سڑی عمر سیوا کی گی دا اللہ پہ علم کے ترش پہ تو ہے کنا مثال پہ طور خوش پہ تک علم خود کم شبیم دے کنا کم شبیم دے کنا روز خود والی دے کنا اس نزدی شبی مرک تا نا اللہ فی کتاب پدے مانا دا دیر آسان دے گو رہے یو لحاظ سر عمر دیر دے بل نے دیر دے کنا یو بل سرا یو بل مقابلے کے دیو معشوم نے دیر دے کنا خو لیکن دے خدا خود والیم دے عمر کنا اللہ فی کتاب مگر دائیو پا کتاب کی دی اندہ اللہ سر لی کلی شوی دی مور لانی پور تکڑے پخیٹا کے چل اللہ سر دو عمر لی کلی شوی ابن جریر دا تفسیر کی اغیلہ زیگول دی چل اللہ تا دا عمر معلومی اندامون بے دمرے دا آسان تفسیر دیتا دا سر نوٹ کے آسان دا گدے بس لانجو تا پا منور گزے گی عمر سے واقعی گی اور از بڑاوائی تا نزدیکی گی دا اللہ پا علم کے دا رست نے وہ لگا ما یعطا بعض النطف من العمر الطویل یعلمه دے بعض النطف لا اللہ اگد عمر ورکینا اللہ تا دا غیلم دے او سو گر مربوط مانا ابن کثیر دا کڑے خواہ تراب نے چرا والے کنا دے بعض خور اللہ دے بعض ابول اللہ دیر عمر ورکین اللہ تا پتا دا دے بعض نطف لا اللہ کم عمر ورکینا اللہ تا غا پتا دا جن کے زاپر رازی کنا سنگا برکت بگی رازی آغا سنن نسائی کے حدیث تھے امام بخاری وغیرہ نقل کرے ابن کثیر وی سوک چھدا غواڑی چھدا مارد کے دے زاپوشی کلو دیشی وزما عمر دے اوگت شی نفل یسل رحمہ ہوں دے رشتہ پالی حدیث تھے صحیح نیک عمر زیادی کی بل پسی شی بی ضروریت صالحہ یرزقہ لابد پاگے نیک اولاد سرا چھے اللہ یو انسان لور کی اگر دعا گانے کے در اس طرح دا مرگنا دے سرم دو مرز جاتی گی مطلب دا چھے اللہ پاکو دا بخنے کی
خبر تو دعاگان اور رسی فیلحقہ دعاؤہم فی قبره فذلک زیادۃ العمر ابن ابی حاتم دا روایت نقل کر ا دعاگان دل تو رسی خا آیت لراشا الا فی کتاب مگر دا پیو کتاب کی لکھ دی مقرر دی الا کتب عمره مگر دی عمر نہ لکھی شوی دی جو سمرا کال بئی سمرا میاشت بئی سمرا روز بئی سمرا ساعت بوی میاش کمی گی روز کمی گی یو کتاب کے بولے لکھ لی چھ دمر بھی ابل کیا کمی لکھی روز کم شو یو سات کم شو یو منٹ کٹ شو یو سیکنڈ تیر کو کمی گی یو کسی واقعی گی بلکہ کمی گی لکھ لی تھی کہ نا دا علم دا اللہ دی کتاب نہ مراد یا لوح محفوظ مراد دی یا صحیفہ مراد دا میں دائیو ٹول لکھ لی ان ذالک اللہ یسری کن دا کار پا اللہ بانے آسان دے دا احساس دا ٹول عمرونو دا راگی رول دا اللہ تا دیر آسان دی یا دا خور نہ پیدا کول دا غی تعمیر پورا کول یا نقصان پاگی کرا وستل خور نہ پیدا کول پورا انسان جڑول یا کم دا اللہ تا آسان دی ٹھیک شو وما يستوي البحران هذا عذب فرات صائغ شرابه هذا ملح اجاج ربط آسان دا دے مخکې یو قسم اوبو ذکر شو بل قسم اوبو ذکر کی اوی شو کنه یو قسم نطفه ذکر شو اوبو دی کنه اوس د نور اوبو ذکر کی اغه اوبو برابر نه وي د چا عمر زیاتو د چا عمر کمو سوګ مؤمن سو دا اوبو برابر نه دا یو خو دی دا بل تریخ دی آسان ربط ته ها دا زما د خپل ذهن پیداوار دی زموږ استادان وی ووم دلیل عقلی عالم سفلی ذکر کی ربط ویدا دے شیخ ہوئی سنگ چی پنسانو کے دو عمر لحاظ سرا مساوات نشتہ دا ہن پوبو کے مساوات نشتہ دا ہن مشرک و موحد ہم دے کے مساوات نشتہ برابر نہ دے اللہ وی خپل لوی عظیم قدرت ذکر کی دل تکی فی خلق الاشیاء علم فی خلق الاشیاء المختلفه و خلق البحرین ابن کثیر امام رازی دا لکھی اصلا چدا سو کچھ دی کی اشارہ مشرک و موحد تا خو سید دا ظاہری معنی مراد دا وہ مراد دی ظاہری معنی سید ہا باطن تڑ مور نہ نوزا دل تے شرک و دا شرکاؤ تردید کی پیو انداز بانے ازداد مختلف سزون اللہ متضاد دی دنیا کے روان کر لی تھی کہ نا چلی ہے دنیا پاگی چلی نہ پدی وجہ مشرکان و ذہن تباہ دی اسی زر چگور دا یو دا سے دا بل دا سے دے زما خیال ہے جدے یو الہ جدا دے بل جدا دے تردید پی کچھ نہ مڑا دا دوڑا اللہ کری دا تری خو خوک دوڑا دانا چی دا شپی خالی جدا دے درد جدا دے نیکیہ جدا دے دا بدے جدا دے درے خوک جدا دے تری جدا دے آسے لگیا ہے درے ٹول یو دے اما یستا ویل بحران برابر ندی دوڑا دریابونا دو دریابونا دا برابر ندی دو قسم حاضا آسون دا یو خوگ دے فراتن تندمات ان کے دے سائغن شرابو ہوں آسان دیس کل لاغا وہا زامل ہونو دا بل مالکن دے ہو جاجن تریخ دے ومن کلن تا کلنو دا حالنو تا سخر لحمن توری یا تا دا تا دا غوخا و تستخرجون حلی رو باس عمل غلری یا کالی یا نصر زر تلبسون ہا چگا چوے و تر الفلک اوتوینی پاگی کی کشتے مواخر اشلون کی بول تب تب من فضلی در پاہی تلاش کی فضل اللہ و لعلکم تشکرون در پاہی شکر ادا کے یہ تفسیر خمخ کے سوس حضل شوی دے تیر شوی دے گورم بک سبا کے مشکلی تا استوی ما اما یستوی اما یعتا دیرو برابر نی در یابون دوخا خوگ و تریخ برابر نی دی سائغ و شہین خوگ دے مزیدار دے آسان تیری گل عزب الزلال ملح و جاج مالگین دے دا شنی او بچی کنه هو الماء البحر الاخضر دغه دی دا ډیره سخت ترخی وی تو بری وی مر دی مر او دا دی دوالو دریا بون تاسو میان نسخه د خوګو تر خو دوالو کې میانی میان دوالو کې درو مرجان روبه ہے وتا است خجون حلیدن تلبسون تاسو هغه استعمال وی تاسو نساء هغه استعمالی ها زنانا تاسو هغه غونده نه هر شی چې انسان نه غوندی کنه کاغه غوتما دا کاغه بنگلې دی زانه چي چي یا مره کې بل شی چي یا خپې کې څه شی چي زانه خلخال ته وي ناغه لباس ته ها توپې هم لباس ته سنن نبی داود کې حدیث ته چې دا قولن صحابه صحابه او چوله لارو کې دا یورپ والے جدي لارو کې سر تو سر ګرځي
مشر شیخ وہ جناور سر تو سر گرزی ٹوپے جے ٹوپے خش ہے دیکھا زمون خپل تلامذو دا ادا خصوصی دا غدا جدا سیزه چوی دا سړی می بدی شي چې زما په شاګردانو کې مرګرو کې دیني سر تور سر والا نا پرت کوم بدی میشي وتر الفلک فيه مواخر مواخر ماخرات تمخر البحر بالجریان اتشقها ماخرات نه دی ګوره خی ټکی والا خی ګوره هغه بل ماهر نه ونه لګي ماخرات نہ دے تذہب و تجی ازی و راضی سمرقندی ہوئی امام راضی بھی ماخرات دریاب شلئی تم خر ہو و تشق ہو بے حیضو میں ہا لاگے چکم مکھ داغ لڑگے رہو تھی کہ نا اگر دا خوب اون تک ناگا لاگے اگر سینہ شلئی خا تم خر ہو مواخر تم خر ہو غٹے غٹی کشتے چی اگو بو خابل خا بولا وڑے وڑے نہ بولی فل کے ویلے دے غٹے غٹے لیتا بتا وہ من فضل ہی دیرا پائے داسو پدے کشتوں سوارش ہے اور پدے کے خپل دجون سامان پیدا کے تجارتوں ہو کہ نقل و حرکت ہو کہ دیو علاقے نبل علاقے تا دیو کنٹری نہ دیو اقلیم نبل اقلیم تے لاڑ ہے دیو بر اعظم نبل تے لاڑ ہے امر گئے چیتا نہیں تو دنیا کی گرزی خوب ہو چلا رو گرزی وہ چلا رہے ہو تو معلوم میری عباس دے دادا ٹور دنیا بھی اگوری نہ چونکہ آگاہ وہ اگت سفر دے گا نا ولعلکم تشکرون دے دا پا جو شکر ہے ادا کے دا اللہ پاک چدا کشتے اگر تاسو پہ اختیار کے در کڑی دی یا تاسو اللہ پاک دا میان در کی دا غوخ دین در کی کالی در کی شکر ادا کے پدے نعمت یولج اللیل فی النہار و یولج النہار فی اللیل و سخر الشمس والقمر کل یدی لاجل مسمم نہ نباتی شپہ پرس کے اور شپہ پرس کے نباسی الٹے گا وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى تابع کړي د خپل حکم ساو د پیدا د پاره انور اوس وګ می روان دي حرکت کړي او مقرر نیټه د پاره نیټه پورې ها روان دي ذالکم الله ربکم دا سر نو والي فاطر السماوات نتر دي دي دغه صفاتونو والا او دغه کارونو والا ستاسو رب دي ادم کارونه چې وکړو تاو نه کته له الملک لاغه د پاره خاص اختیار دي ګوره صرف دا آرڈر چلی گئی والذین تدعون بلغا خلان لما آگ اسان چی تاسوی را بلے من دونی سوا دے اغل آگ اللہ نما یملکون آگی اختیار نلری من قتمیر پا قدر دا پوستکی دا اڑو کی دا کجوری ببل طریقے سارے استدلال کی پا اختلاف دا ازمنو امام راضی وی دا آگا قدرت تام ماو سلطان العظیم اگورا چپا تو رش پا بانے دا آگا حکومت تے درزے پر رانا دا آگا حکومت تے یو یو خورا کا گین آگا رانا تو رکی درزے رانا گورا تو رکی آگا تو را خورا کا گین رانا پا کے راولی ایسے تو کولی شے کم دے کولی شے نور اس پوک میں چلینو شیطاو سیف گرمی و سرزی راولی گورا اتم دلیل اقلی وسطی زمانی ہوتا ہوئی زمانی تو گورا دن اور رات چکن دی روز و شپہ دار زمانے دا اجزا نے دی انور اس پوک میں دا دے اختلاف سبب دے خد شپے اور روز اختلاف پسخ کا رکھے گی پنور ہو اس پوک میں پدی وجہ جدا ذکر شوی یورج اللیل داخلی شپہ یدخل اللیل فی النہار اگر دا چر دی سی عیسیٰ کم کی کنخا دا دی عیسیٰ کم کی غی کنا نباسی و دا غی سی عیسیٰ کم کی دی بل کنا نباسی وہ یورج النہار فی اللیل وسخر الشمس والقمر تابع کری دخل حکم ساو دا پیدا دا پارا نور اس وقت میں نجوم و سیارات دا نور ٹھول پدے کے داخل دکھا دا ٹھول لیو خاص مقدار و پیو خاص قانون دا لاندے دا گرزی دا ٹھول یجری لیا جلی مسمع لوقت معلوم قیامت پورے یا خپل چکر چدا دا روزی پورے کی خپل منتحا پورے قیامت پورے دادرے وردہ غلی ہی مدتن دورو ہو 24 گھنٹے کے کم چکر دیا دا میاشت کم چکر دیا اغا شروع نوالے خلق دا سماوات و رازیونا تر آخر پوری جسو مچا کر دے ٹول پدے کے داخل لی ذالکم اللہ ربکم دا ستاسو دا کارنو والے ستاسو رب دے دا شروع نوالے تا اسا پوری دا سما کارنو دا سو اور دل دا دی صورت لہو الملک دا غدا پاری اختیار دے دا غدا توحید و پیجنے سمرقن دیوی والذین تدعون من دونہی آغا چرا بلے تاو سوا دا غیلانا عبادتو لکوے پوکارو تکوے بوتانو تا آوازونه کوي ملائکو تا آوازونه کوي ما یملکون اغه ملائکو او اغه اسنام اغه ملائک چې الله پیدا کړی تا ولایت کولستل 2000 درې بشمار ور کړی دي ما یملکون من قدمی راغي اختیار نلری
پقدر د پوستکی د کجوري د اډو کې سوګدا ویخه خصوصو چې ما يم لیکونه قشر نوات فما فوقها مجاهد دا مانک لفافه النوات اگر اډو کې چې کوم لفافه ده اگر سپین پوستکی نه ده دا مجاهد دا مانک لغم دومره مقدار د غي اختیار نشته نو نور به سي اختیار شي اکثر مفسرین دا مانک سوک اگر چو دی مانک ایخا ابن عباس نه کوي هو شق النوات و هو اختیار المبرد مبرد هم دا مانه کې سوګي اغه نقطه مراد د جوهري وي دا قرطبي د علی کړه اغه پوچي ټکه ان نقطه البيضاء التي في زهر النوات تنبت منها النخله درې وړ معنی مفسرینو کړي کم چستا خوخه ده خو مراد دې نقلت ته چې دومره پوچي اختیار نشته نو کوسته پوسته کې اخلي کاغه لګی راخلي او کاغه کرخ اخلي او کاغه ټکی اخلي جسته اخلي خو مراد ته نه دغه چې دومره اختیار نشته نو پس آیت تو گورا آسان دیا باپ کی آخری آیت تھی دئی آیت المان پتہ زیا سر رزق جدا لقمان کے سوتوروم کے دامہ کے حلشی ہوئی تھی ان تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير ان تدعوهم کچرے تاسو اغیتا آواز کوے غیبانہ پکار کے کنا رام مدد شلو یا زوانا ہوتا بغداد شاہی میرانا آوازن ہوتا کہ اوستا قدم پا هر جابر دے دا هر ولی پسر دے زور دے دیر دے پای لوانا دا بغداد شاہی میرانا ابا شیخ صاحبے با مونگتے یزدگڑی یادگڑی منی دا شرکی کلمات تی دا با رشید البیان کی دے خلقوی نکتاو تا آوازو نا که لوی زوان تا آواز که بلد لا اسمعو دعاکم نغیستا بلن نوری نوری ولو سمعو که بالفرض و عمری کنا اللہ والا غوگونا ورکی سسٹم والا ورکی و عمری کنا نمستا جابو لکم اغیستا زو ساجت نشی پورا کولے قرآن میں نشی پورا کولے نا دچا ہوں منو کارڈو وہ عمری اول بھی وہ رینا کو وہ رینا نشی کولے سو نا سلا ہوتا چگے وے ولا یو نبیو کا تعالی خبر نشی در کولے مثل خبیر و پشان داغی خبردار ذات چا اللہ دے اللہ بھی سے نشی کولے دیکھے خوش روٹا پا دے شوا ویوم القیامت یک فرون بشرککم پر از دا قیامت بدی منکر انکار بکی استاہو دا شرکنا اتا جو تا وازو نہ کول غیبانہ کنا دی به انکار کی استا سود دے شرک نہ ها ایبانہ پوکار سدی اللہ نے لاول جتا شرک دے دا پخپل ایت پر دلیل دے دے کہ ابطال لے لما یقولون ان فی عباد الاسنام عزا امام رضوی داغی داغی وینا رد دے پدے کی غلط ثابت تھی چھ بوتاں پہ عبادت کے سشی دے عزت تے عزت مونږ غی تخپل اجتون پیش کو دی سر مونږ دانہ کرو اب بکواس کیسڑے اسے رد په شرک فد دعا باندې چته چا دا आवाज کې اغینه دعا قبولول شي نه اور نه ته خبر ده دنیا او اخرت کې استاد مزعومه ده ځنه چې کم دیوتاګان جوړ کړي کنده بے بس دي دا کمزور دي هیڅ هم نشو کولی ان تدعوهم کې دا هرا بلې د غبوتان الله نه لا وای دا سه عبادت کوي تکالیف کو دا आवाज کې دا جمادات تی لا اسمعوا دعا کوم استاد دعا نشوره دي نه لیدي شي تاسو نوین نو ناغي ووري ها امام پور دی ټول دالی کی اغه له حاج دا الله نا سیوارا بل ابن کثیر وی اغه جمادات تی ارواح پکې نشته دي روح المعانی او تفسیری عبارت لیکره دي جتا اوس تا आवाज کې دا الله نه علاوه کنه بیان نه هو جمادن اخو جماد دی دا کار نه لچ غوري سوگ وہی چیرا مونگ ملائکو تا آواز کو خوجوندی دے کنا عیسیٰ تا آگا خوال تا جوندے دے کنا مقربین نا جواب دا کی دا گئی چا آگا پا یو اللہ پا عبادت کے مشغول دے آگا ستا چکو تا ورے دو تا سم نرے جستا چکی ووری آگا وہ عمری کنا آگا قبولی نشی سارا پارسا ولو سمیو بالفرض کو عمری مستجابو لکم اگستا سا دعا قبلو لنشیم کہ بالفرض ووری چا اللہ غیلہ اسماع پیدا کی ابن جوزی ہوئی بے ان یخلق اللہ لہم اسماعن مستجابو لکم نغیستا دوانش قبلو للا یقذرون علا ما تطلبون منها قادر نری پا غصا جی تاسو دا غینا وڑے ویوم القیامت پر دا قیامت باغی یکفرون انکار کی بشرکو کم ستاسو دا شرکنا تبرب کی چه ما کنتم ایانا تعبدون خوا ملائکہ و جنات انبیاء دا طول انکار بکی خوا یہ تاسو دا مونگ عبادت نا لے کرے مونگ خبر نہیں اس تاسو دا عبادت نا تبرب گئی احقاب کی ویری دی
پینزم شپگم آیت سوک دلوی گمراہ دا چانا چرا اللہ نے علاوہ نور مخلوقات تاواز کی ملائس تجیب لہو الہ یوم القیامہ آغا چا تاواز کی جتر قیامت پور آغا درہ سوال نشی پورا کولے وہمان دعائیم غافلون آغی دیر چغنا نا خبر دی اکلا چرا جمع کلیشی داخل قیامت کے ناغی بیدی دشمنان شی چاہتا چی آواز کو وکانو بیعباتہم کافرین آغی بدی دا عبادت نا انکار کریم مریم ایک سی بحث یہ تنبیہ ہو گورا وَلَا يُنَبِّئُكَ مِثْلُ خَبِيرٌ تا با خبر نہیں کیے محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا دے مشرکانو پا دے حالاتو باندے دا دے آلہو پا حالاتو باندے پشان دا اللہ جا خبیر دا سے سو خبرو لنی شخا سنگ چی دے زخ خبرو ما چی دی اس نشکولی او دا کمزوری او دا سے کیے دو والی دی چی آخرت کے با انکار کی دا لہا دا دے خبول معبودانو نا ما خبر کلے دا سی بکی گی اسے نور سو خبر ندی لفظی معنی تو گورے کوشش بکو چی ضروری لیشی افمن زوین له آیا سوک چه خیست کلی شوی اغا تسو عملی بد عمل لاغ فراو حسنان اغا اغا تا خیستخ کاری دید اغا چا پشان کی دیش جاگا بد تبد واجی خطا خو نیو شن ندی یکن اللہ بلارکی چاہ چو واری پا لارکی چاہ چو واری نتا لڑا دنشی ستاسا پا دی پسی دن منول پا وجہ حسرات انداف سو سنو دا وجہ یکن اللہ خبر دے پاغس چی دی یکی یکن اللہ آغا ذات تی چرا لی گیا واغانے ناغا پورتا کی واریزے نمنگا غبوزو اوجز مکیتا فحیینا به الارض نمونگ تازه کو پا غید اغز مکا پس تا غید و چیدو نا دغشان با اللہ دوباره پیدا کول کی سوک چیزت غواری نا اللہ نا دیو غواری زکا چیزت طول دا اللہ پا اختیار کے دے خاص آغی اللہ تورخی جی پاکی کلمی اور نیک عمل دا سنت مطابق اغا اللہ پورت کی آغا کسان چی چلو نا جوڑی دی دا پارا سخت عذاب دے اور چل دا داغی کسان اغا نا بیکار دے اللہ پیدا شروع کرد دے ستا صبح خوری نا بیا نسل تاو چلو رے رمانے نا سم جالو کم ازواجا بیا تاو جوڑا جوڑا اکڑی وما تحملو رنسا حمل ناخلی وزانا اور نغوردی وزانا خپل عمل مگر داغا پی اجازت بانے داغا پی لم بانے عمر نشی ورکولی عمر ورکلی شیوی تاو نشی کمولی داغا دو عمر نام مگر لکلی شیوی دی پا کتاب کے یکن دا ہر سال لات آسان دی ندی برابر دو کس مدار یابون دا یو خوک دے تندما تاون کے دے فرات تندما تاون کے دا بل ترخ تے سکل داغا جگم دی گران دی وحاز عمل دا بل مالگین دی وجاج ترخ تے ومن كل انتا وكلون دا هاريون تاسو خوري لحمن توريا تازا وخي و تستخرجون حلية روباس مل غدر يا كالي سرزر سوق دا دي تريخ نروزي سوق دا دوارو دي ملاوت نروزي دا دي كيو خما پري خودو سينسي دا خبر دي قتل والي تاسو اغا كاليا غون دي وطر الفلقا تويني كشتے مواخرا شلون كي دي بولا دي ابو كي دوارو كي گرزي صدا پار دي دا پاج تلاش كي فضل الله دي رباج دادو شكر ادا كي ننا باس يا غلاش پا پرس كي او داخلی روز آغا پشپا که آغا دخبل زان تا بگری نورا سوگ میدار طول روان دی نیٹھی مقرر پوری نگا سپتون والا ستاسو رب دید آغا دا پارا حکومت دید آغا اختیار دی آغا جا تاسو دا اللہ نرا بلے کمال ایک دی که انسانان دی پیریان دی آغی اختیار نداری پا کدر دا پوستو کی داردو کی دا کجوری کچر تاسو آغی تا آواز کوئی غیبانا لا اسمعو دعا کم نگی ستاسو بلنا نوری کچر بالفرض وہ امریکا نمستجابو لکم نگی ستاسو ساجت نپور کئی دیدے کہ وہ ٹوٹا دے قرآن کے پاتے تھا دا بدی کی لگو ویوم القیامت یک فرون بشرکن کم پرزن قیامت پا دا آلیہ انکار بکی استاسو دے شرکی چگینا او تعالی خبر نشی در کولے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم او اے آریو اور یدن کیا مثل خبیر پشان دا خبردار آگے ذات چی اللہ دے دان سر بالا خروڑنا بیا بخصیو دے گے